السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د سپیشلی اللہ تعالیٰ پنامہ بیا ہم خوشحال ہم چھو زل بیاس تاسو پچھو پڑھ کے حاضر ایگم او د سوداگریزو اڑیکو تر مضمون لاندے خپل موضوعات مختبی ایو نننی اونڈا ستا سو بیا ہم دے دریم فصل پتھڑاو باندے دا او ستا سو دریم فصل لکه څنګه تاسو سلائیڈ کې ګورئ د پروپوزل لکھنے د بنسټونو په حق لا باندے لیکل شوی دا نو په نننی غونډه کې کوم موضوعات او مسائل چې ستاسو په خدمت کې وړاندې کیږي هغه د ساده پروپوزل برخه ده. یعنی ساده پروپوزل چې ته وایي او د دغه ساده پروپوزل بعضې برخې به موږ او تاسو په دغه نننۍ غونډه کې تشریح او توضیح کړو. مخکې له دې چې راشو ساده پروپوزل ته، موږ له دې نه مخکې په هغه جامع او پیچیده پروپوزل باندې بحث کړی و چې دا هغه ډول پروپوزلونه ول چې د محتوا له نظره تقریبا سلونه شاید اضافه تر صفی ونیسي، په څو ټوکو کې دا شاید ترتیب شي او ډیر زیات کاري ورځې، حد اقل دیرش ورځې کاري ضرورت وي تر څو هغه مختلفې برخې د دغه پروپوزل د متخصصینو لخوا چې شي آماده سي او برابر سي. نننۍ موضوع چې ده هغه د ساده پروپوزل په هکله ده. دا داسې پروپوزل نه ده چې ډیر زیات د میلیونونو ډالرو پروژه اوسیږي او هغې لپاره موږ او تاسو داسې یو پروجیکټ وبخې داسې یو پروپوزل برابر کړو. یعنی دا هغه پروپوزلونه دي چې دلته زموږ او ستاسو موخه یا د قرارداتي موخه هغه د محتوا له کبله کوچني پروژې دي یا پروجیکټونه دي چې هغه ترلاسه کړي. نو د دې لپاره چې دغه پروجیکټونه ترلاسه شي، ساده پروپوزل لیکلو په برخه کې باید کوم ټکي په پام کې ونیول شي؟ اول ټکی چې دا هغه د مشتری د اړتیا بیانول دي. کله چې مشتری په پروپوزل کې په دغه برخه کې کوم موضوعات چې راوړي هغه مطابق د اړتیا د مشتریانو باید ذکر کړي او دغه خپل پروپوزل کې په دغه برخه کې لیکنه داسې شکل سره ترسره کړي چې گویا دغه قرارداتي د مشتری له هغه وړتیاو څخه کاملاً آگاه ده، درک کړی ده او په دې برخه کې چې کوم اړین معلوماتو ته ضرورت وي هغه هم په دغه خپل دغه برخه کې ځای په ځای کړي. هدف څه ده دلته؟ یعنی کوشش د قرارداتي په دې برخه کې دا وکړي چې مشتری چې کله دغه پروجیکټ وړاندې کړی ده، په دې برخه کې غوښتنلیک وړاندې کړی ده، د دې پوره کولو لپاره باید کوم معلومات او اطلاعات په لومړي قدم کې راجمع شي، بیا هغه معلومات موږ او تاسو په دغه خپل پروپوزل کې ځای په ځای کړو او داسې وښیو خپل دغه مشتری ته چې کوم اړتیاوې چې ستاسو په دغه غوښتنلیک کې ترسره شوی وي هغه ستاسو د دغه پروپوزل له لارې تاسو ته وړاندې کیږي. نو که چېرته دا په ښه شکل سره ترسره شي، نو د دې چانسز شته چې قرارداتي د مشتری نه هغه پروژه یا پروجیکټ چیک ترلاسه کړي. د پروپوزل په دې برخه کې لکه څنګه چې تاسو په سلایډ کې ګورئ قرارداتي هڅه باید وکړي چې د پروژې د بریالیتوب د اندازه کولو لپاره د یو بنسټ د برابرولو لپاره د مشتری اوسنی وضعیت او روان فرصتونو اندازه ګیري وړ کړي. یعنی په دې معنی مشتری نه دلته کامل شکل سره، یعنی د مشتری په برخه کې اطلاعات او معلومات ترلاسه کول دي او په دې باندې ځان پوهول دي چې مشتری اوسنی وضعیت څنګه ده او اوسنی وضعیت ته په کتو سره د هغه آینده فرصتونه اندازه کول چې گویا که چیرته موږ د دغه مشتری پروژې ترلاسه کوو، د دغه مشکلات موږ د پروجیکټو له لارې حل کوو، په آینده کې د دې امکانات ډیر زیات شته ده چې د دغه مشتری نه موږ نورې پروژې هم چیکو ترلاسه کوو. نو دغه خبرې ته زموږ استاسو باید ډیر زیات پام وي کله چې موږ پروپوزل برابرو. بله موضوع چې ده هغه د فرضي موضوع ده. بعضې وختو کې داسې رامنځته کیږي چې مشتری د یوې پروژې په هکله باندې مشخص معلومات خپل دغه
مشتریانو ته او بخی قرارداتیانو ته نه وړاندې کوي. نو اوس چې کله معلومات په کامل شکل سره د پروژکت په حق لاندې وړاندې نشول، یعنی معلومات غوښتنلیک کې رایه کیږي د مشتری لخوا، اما په داسې شکل سره نه چې A to Z هر نقطه نقطه په نقطه ورته ذکر کی. نو د دې برخه کې یعنی یو کلی غوښتنلیک وړاندې کیږي قراردادیانو ته. نو اوس مشخص معلومات د پروژکت په حق لاندې قراردادیانو سره شتون نه لري. نو په دغه مواردو کې قراردادی باید څه وکړي؟ دلته دی د فرضیې نه کار واخلي. فرضیې نه هدف زموږ چیه ده؟ مشخص خو نشي کولی ولې چې دقیق معلومات او اطلاعات نه لري د پروژکت په اړه باندې په غوښتنلیک کې. نو د دې نه مخکې دغه قراردادي خود دا شان پروژې مخته بیولې دي، ترسره کړي دي. نو د دغه نه مخکې چې کوم پروژکټونه دغه قراردادي ترسره کړي وي، د هغې په هکله دې معلومات او اطلاعات خپل دغه مشتری ته وړاندې کړي په پروپوزل کې. یعنی فرض که د کور جوړونې په برخه کې وي، مشتری خپل غوښتنلیک وړاندې کوي او د کور جوړونې په برخه کې دا خپل قراردادي ته وړاندې کوي. نو اوس دلته دې نه مخکې قراردادي شاید ډیر زیات په دې برخه کې کارونه ترسره کړي وي. نو د لپاره چې دغه مشتری د دغې قراردادي نه متاثره شي، په دغه پروپوزل کې مشابه دغسې پروژکټونه چې مخکې د ترسره کړي دي د هغه یاداوري کوي. یعنی څنګه دغه پروژه دوی مخته بولې ده، د هغه د مهال ویش په هکله باندې، د هغې هغه بیې چې دې نه مخکې دغسې پروژکټونه د کار کړي وو په څه ډول یې کار کړي ول. نو که چیرته دغه موضوعات او تفصیلات خپله دغه قراردادي په دغې پروژې پروپوزل کې ذکر کړي، نو شاید دا لامل د دې سي چې دا په ښه شکل سره مشتری چه کې اغېزمن کړي. نو فرضیې نه هدف دا ده په مختصر شکل چې زه تاسو ته ووایم چې قراردادي مشخص د دغې پروژکت په هکله باندې د پروپوزل کې خپل اطلاعات و معلومات شاید ور نه شي کړی. نو هغه پروژې چې مخکې دې نه دغې پروژکت لپاره چې کومه غوښتنه ترسره شوې ترسره کړي وي، د هغه اطلاعات او معلومات دې ورکړي. هغه د مهالویش په هکله باندې، هغه د هغه پروژې مخته وړلو په هکله باندې، هغه د هغه بیې په هکله باندې چې دغسې پروژې ترسره کړي، معلومات او اطلاعات دې خپل پروپوزل کې چې کې وړاندې کړي. اوس راځو بلې موضوع ته، د پروژې ګستره. هدف د پروژې ګسترې نه هدف دا ده چې څنګه دغه قراردادي دغه د پروژکت یا د پروژې کار مخته بیولی سي، په دې هکله باندې د خپل معلومات او اطلاعات په دې برخه کې چه کې وړاندې کوي. دلته لکه څنګه چې تاسو په سلایډ کې ګورئ، دلته باید هغه طریقو یا هغه رویشو څخه کار واخیستل شي چې قراردادي د مشتریانو د پوره کولو لپاره، د اړتیاو د پوره کولو لپاره، یا هغه ستونزې چې دوی خپل په غوښتنلیک کې وړاندې کړي دي د حل کولو لپاره رایه کړي یا وړاندې کړي. یعنی په لومړي قدم کې مونږ چې ویلې، که ستاسو یاد وي، اول مې د مشتریانو اړتیا په نظر کې نیولو سره، مشتری څه ته اړتیا لري، د هغې نه بعد چې کله د مشتری اړتیا درک شوه، نو مونږ او تاسو که چیرته د مشتری لخوا غوښتنلیک کې کوم اطلاعات و معلومات د پروژکت په هکله باندې نه ورکړل شوي، نو قراردادي د فرضیو په وړاندې کولو سره غواړي چې مشتری متاثره کړي. کله چې دا مرحله ختمه شوه، اوس راځي مشتری دې ته چې د پروژې د ګسترې په حالت کې څنګه کوی شي دغه مشتری خپل متاثره کړي چې په دغې طریقو سره، په دغې ډول کارو سره مونږ کوم پروژکت چې تاسو غواړئ چې پلی شي یا عملي شي، یا کومه ستونزه چې تاسو د هغې لپاره د حل لاره غواړئ، مونږ آماده یاستو چې ستاسو دغه پروژکت ستاسو دغه ستونه په دغه لارو باندې چیکو حل کړو. نو هغه A to Z کوم پروسس چې تاسو په پروژکت کې دلته په کار اچوئ، هغه ورته وړاندې کوي تر څو مشتری ستاسو په دې پوه شي چې څنګه زما دغه قراردادي زما ستونزې حل کوی سي. کوم کارونه ما لکه څنګه چې تاسو ته مخکې ویل، یو پروژکت ده خو مشخص وخت لري، یو مشخص آوټپوټ باید ترلاسه کړو او مشخص ریسورسز ورته په کار اچول کیږي.
نو دغه ته په کتو سره په کوم څومره وخت کې تاسو زما دغه پروژکټ تکمیلوي، کوم کوم کارونه د دې لپاره اړین دي چې دا ترسره شي او موږ تر څو دغه ستونزه حل کو یا دغه پروژکټ چکو تکمیل سي؟ او که وایم دغه یو ډیره اړین او مهمه برخه ستاسو د پروپوزل تشکیلوي، په دې معنی چې دلته تاسو ټول هغه د حل لارې خپل مشتری ته وړاندې کوئ. نو کله چې ستاسو حل لاره درست وي، منطقي وي، د قابل د تطبیق وي، نو واضح خبر ده چې ستاسو پروپوزل د مشتری لخوا منل کیږي. نو کومې لارې چارې چې دلته په پروجکټ په پروپوزل کې د قراردادي لخوا مشتری ته وړاندې کیږي، دا باید په داسې ډول وړاندې شي چې هغې لپاره قابل د قبول وي، د باور وړ وي. بعضې وختو کې موږ د دې لپاره چې په لومړي قدم کې خپل مشتری متاثره کړو، یو متل هم له تاسو لرو په پښتو کې وایي چې سین ورته شرواک یو غرونه ورته غوښه. نو داسې یو حالت باید رامنځته نه شي چې هغه معلومات چې تاسو په دغه برخه کې ورکوئ چې هغه هیڅ د تطبیق وړ نه وي. نو واضح خبره ده چې تاسو نشئ کوئ چې هغه باور او اعتبار د مشتری هم چیکئ ترلاسه کوي. یعنی د پروژې د عملي کولو لپاره کوم لارې چارې چې عملا ورته استفاده کیږي هغه باید دغلته څه شي ذکر شي. نو دا که په ښه شکل سره موږ او تاسو وړاندې کړله، نو په دې معنی ده چې موږ د پروپوزل ګټونکي یاست. یعنی دا برخه باید د قرارداتي په کړنلاره کې په فرد پورې تړلې ځانګړنې رابرسیره کړي. بل چې دا د ورکول کیدونکو شیانو سپارل شو، قرارداتي باید په دې خپل پروپوزل کې کله چې دغه پروژه تطبیقوي، د تطبیقېدو په اوږدو کې مشتری لپاره کوم شیان چې تحویلی، کوم شیان چې ورکوي، د هغې لیست ورته وړاندې کړي. مثلا رپورټونه شول، مثلا نور تجهیزات، ورکشاپونه، فرنیچر و... یعنی دلته کوم پروژه چې سرته رسیږي، د سرته رسیدلو په جریان کې کوم شیان چې تاسو هغه د لمس وړ تجهیزات او شیان تاسو مشتری ته تحویلوي، تسلیموي، نو کوشش وکړئ دلته ورته چیکئ ذکر کړئ. بعضې د دې لپاره چې مستند سازي وکړي، هغې لپاره ریکارډینګ کوي، ویډیوګانې اخلي، کلیپونه جوړوي، نو هغه د هم ورته لیست کړي چې دغه دغه شیان موږ تاسو ته په آخر د پروجکټ کې یا په جریان د پروجکټ کې تاسو چیکو تسلیموو. هر څومره چې د ورکول کیدونکو شیانو سپارنه لا پراخه او د اندازه کیدو وړ وي، په هماغه کچه د پروژې د موخه لاسته راوړلو په برخه کې د قراردادي باور او پوهه بیانوي. یعنی په دې معنی دلته تاسو خپل هغه پوهه هم خپل مشتری ته وړاندې کوئ او یو ډول باور په تاسو باندې کیدای شي د پروژې د مخته بولو په هکله باندې. بله موضوع چې ده هغه د سرچینو په هکله باندې ده. سرچینانو هدف دا ده کله چې یو پروژکټ عملي کیږي، نو ته په حیث یو قرارداتی یا په حیث یو شرکت کومې ریسورسز یا کوم سرچینې په خپل لاس کې لري، نو دلته د خپل ټولې سرچینې ورسره شریکې کی. مثلا کوم متخصص کارګران چې تاسو لرئ، یا انجینران وي، یا په نورو برخو کې تاسو سره کار کوي، د هغوی لیست ورکوي. کوم نور قراردادیانو سره چې تاسو په جریان د پروجکټ کې قرارداد کوئ ترڅو هغه کارونه ترسره شي هغه ورته لیست کوي. کوم مشاورین چې تاسو سره کار کوي د پروجکټ د بهبود لپاره تاسو هغې نه ګټې اخلي ورته اضافه کوي. کوم کمپیوټر وسایل، نور تجهیزات او سامان آلات نه چې کچیرته تاسو استفاده کوئ، د ټول موضوعات او ټول شیان تاسو ورته چې کوي ذکر کوي. که دا چیرته موږ ذکر کړو، نو دلته یو ډول باور موږ په دې معنی ترلاسه کوو چې مشتری پوهیږي یا باوري کیږي چې د سره کوم امکانات، کوم ریسورسز چې دا په واقعیت سره د دغه پروژکټ د پلي کولو لپاره کافي ده او کوی شي چې زما اړتیاوې په شکل سره برآورده کړي. نو په دې برخه کې موږ او تاسو باید ډېر زیات متوجه شو چې کله مشتری اغیزمن کوئ، دغه لارې چارې باید تاسو په خپل پروپوزل کې چیکئ ځای په ځای کړئ. نو په نننۍ غونډه کې موږ د اړتیاو درک کول د یو مشتری، موږ او تاسو موضوع د هغه فرضیې وویلله، موږ او تاسو موضوع د سرچینې په هکله باندې وغږېدلو، او همچنان هغه شیان چې موږ په جریان د پروژې کې مشتری ته ورکوو. دا ټول هغه موارد وو چې په دغې برخه کې موږ تر اوسه پورې ذکر کړل. پاتې نور
تقریبا 15 نور برخې دي دغه ساده پروپوزل په حق لباندي چې هغه به تاسو ته په دغه آینده کلیپ کې وړاندې شي تر څو تاسو په دې پوه شئ چې څنګه موږ یو ساده پروپوزل چیکو تیار کو. نو بیا هم ستاسو د ټولو د بریالیتوب په هیله ښه وخت ښې شېبې. د الله پامان.